زنانه خپل خاوند ته ووایي په غوسه کې چې زما زړه غواړي چې تا نه لاړه شمه. نو خاوند ورته ووایي چې زما هم زړه غواړي چې ته لاړه شي. دې سره طلاق کېږي که نه کېږي؟ که کېږي څومره طلاقي دې سره طلاق نه کېږي. ښه دې الفاظو سره طلاق نه کېږي. یو سړی چې غل ګیر کړي نو هغه له سزا ورکولی شي او که نه، او که غل د خپلې خلاصۍ دپاره اچسې پټ کړي او واپس کړي بیا ولا سزا پکار ده او کنه د پکار. غل له سزا ورکول بالکل درست دي، سزا به ورکې. غل لږ غلی کړي که ډېر غلی کړي، یو خو چې کومه شرعي سزا ده چې د هغه نه به لاس پرې کړي، هغه د حکومت او د عدالت کار دی، هغه د هر چا کار نه دی، او د هغې دپاره یو خاص مقدار دی چې هغه عمر غلی کړي نو هله به ترې لاس پرې کړي. تاسو نه مخکې ما السارق والسارقه په دغې آیت مبارکه کې مې تفصیل کړو. که دغې نه کم غلا وکړه چېرته نو انسان ته دومره اختیار حاصل دی چې دی به هغه له سزا ورکوي. یو څو چپړې به دنګئ، یو څو سوکان، یو څو سپېړې هغه به یې وایي د دې دپاره چې د هغه اصلاح وشي، د دې دپاره چې د هغه اصلاح وشي. دې ته تعزیر وایي. څه ورته وایي؟ تعزیر، سزا. د دې دپاره چې د انسان نه انسان جوړ شي. نو دا اختیار هر چا ته حاصل دی چې د هغه پې وس رسي نو داسې به کوي. خو دغې سزا اختیار هر چا ته نه دی حاصل. ښه صحیح ده. دویمه خبره که د خپل خلاصي دپاره هغه دا څیز واپس کړي نو بیا به یې پرېږدي. که سزا به ورکوي بیا به موله سزا ورکوي چې دی سړي بچی شي. که سزا دې ور نه کړی دی بیا د ارامي توب کوي، رذیلتوب به کوي. سزا به وله ورکوي ښه، خو لاس پتې نه پرېږدي، دا ستا کار نه دی. صحیح ده. او زمونږ په ملک کې عجیبه شانتې چل دی، زمونږ په ملک کې عجیبه شانتې چل دی. کم پوډري چې چپړې پټې کړي نو مونږ یې په شریکه وو، او کم سیاستدان چې هغه غلا کوي هغه له مونږ اوټ ورکوو. کم چې په کروڑونو روپۍ پټوي هغه له اوټ ورکوو، د هغه تایید کوو. کم چې د 50 روپو چپلې پټې یا په شریکه وو. نو دا انسانیت نه دی. ښه صحیح ده. نو چې غل نیسي که نه، چې غل نیسي نو که هر قسمه غلي بیا په شریکه نیول پکار دي. دې ته انسانیت وایي. ستاسو په جومات کې مې د ماسپښین لمونځ کوو نو یو سړی را سره خوا کې ناست و، په اتحیات کې ګوته چوته کړه د شهادت او بیا یې ګوته خوځوله. نو ما منع کړو د دې نه. نو هغه وی چې دا د نبي علیه صلات وسلام طریقه ده. نور ټولې طریقې د نبي ټولې طریقې چې خلک کوي د اشارې هغه غلطې دي، او دا طریقه ټیک ته چې ګوته به خوځئ بار بار. اوس صحیح طریقه څه ده؟ لکه مسلمانه ګوره دا ګوته چوتول نه دي، دا د نبي علیه صلات وسلام طریقه ده. نبي علیه صلات وسلام په تحیات کې په اشهد ان لا اله الا الله باندې ګوته چوته کړې ده، او په مختلفو طریقو یې چوته کړې. یو طریقه دا دا مونږ یې چې کوو، یو طریقه هغه د ګوته چې پکې خوځېږي. نو دا ټولو باندې احادیث مبارکه موجود دي. نو تم قمقلې چې ورته وایې چې داسې مه کوه، او هغه ستا نه غټ بېوقوفه دی چې تا ته دا وایي چې زموږ دا طریقه ټیک ته نورې غلطي دي. دا خو احادیثو مبارکو ته غلط وایي. کوم څیز چې په احادیثو کې موجود دي، کوم څیز چې قرآن او حدیث او د صحابو په زندګۍ کې موجود دي، څوک هغې ته غلط نشي ویلی. که ستا د مسلک یو که ستا د مسلک نه وي. آمین صحابه کرامو په تیز هم ویلی، په روی هم ویلی، نه رسې په دې باندې. اوس یو سړی آمین په تیز او یو سلو وي، یو بل ته دا نشي ویلی ته غلط وی. دا ستره طریقه غلطه ده. ولې؟ صحابه کرامو ته غلط وی. صحابه کرامو داسې کړي. نبی علیه صلات وسلام احادیث مبارکه په دې څیزونو موجود. کوم څیز چې په قرآن او په حدیث او د صحابه کرامو په زندګۍ کې موجود دي، په هغې کې اختلاف هسې فضول دی. په کومه طریقه چې چا عمل وکړو هغه درست دی. البته موږ حنفي مذهب والي یو، زموږ طریقې کار دا دی چې موږ ګوته چوته کړو او بیا یې کیدو خوځو را خوځوي نه. دا زموږ مسلک او مذهب دی، زموږ طریقه دا ده. صحیح ده. موږ دې ته بهتر وایو، هغه هغې ته بهتر وایي. خو په دې کې څوک دا نشي ویلی چې دا ټیک ده او دا غلط ده. دا بېوقوفه. زه بس وکړو یاره ستړی یم.